بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. سنتر پوائنٹ سرا زیم محمد فهیم. دا پاکستان دغه پولیو نا اڑوزان خلاصیږي نا او چرتا مونږه دغه تمه لرو چې اوس پاکستان نا پولیو ختمیږي لګیا دی. نو اچانک یو نو کیس مخه تراشی او خیبر پختونخوا نا هغه کیسونه مخه ترالل زل بیا د پولیو خلاف دغه جنگ شروع شو. خو اوس یو بل حیران کن انکشاف مخه تراغله دی او غدا دی چې پیخور او هنګو دغه دوه ځایونه وو. پیخور کې د نری خوړ او هنګو کې چې کوم التا سیول هسپتال دی التا نام د نکاسه د اوبو چې کوم عامي اوبو وی د اغه سیمپل واغسته شو او اغه سیمپل چې کله ټیسټ شو نو اغه کې پولیو وایرس تصدیق شوه دی او دای ویل دی چې اغه پولیو وایرس کم چې په جنوري په میاش کې افغانستان صوبا ننګرهار کې مخه تراغله او اغه وایرس په پاکستان دغه دو ضلعو کې هم موجود دی او دا مخه تراغله دی. تر اوسه پورې چې تماشوم کې دا مخه تنه دراغله دا وینا وا دا خبر تر مخه خدای وکړي ضرور ویل دی چې دغه وایرس په دغه اوبو کې موجود دی. یو هو دغه وایرس سمره خطرناک دی سمره د بل وایرس نا کم چې الریډي پاکستان دی پاکستان کې نه مختلفه دی او بل دی لپاره ستراتیجی کې دی شي په دې خبره کو د وخت کې مونږ سره خیبر پختونخوا کې سابق ڈی جی هیلت ډاکټر جانباز افریدی صاحب موجود دی. ډاکټر صاحب ډېر شکریا. سر یو هم دالک خبر کې چې کوم دا نوې ویریانت خبره کیږي چې دا اغه ویریانت ته کم چې افغانستان کې موجود او الته کې دا مخه تراغله دی پاکستان کې موجود و پولیو وایرس دا اغه نه مختلف ته او که مختلف دی نو څومره مختلف ته مهرباني دي چې تاسو زما اپینین اخلی ډیر مهرباني کمزه پورې د ویریانت یا د پولیو د وایرس موجودګي ده نو واقعي دا ډیر موجوده حالاتو کې پریشانی ده چېره هغه دغه صرف دا خو د دوو ضلعو کې هم دی او اوورآل مخل د خیبر پختونخوا کې اوو ضلعو کې دا وایرس منتلی شوی دی نو دا د پریشانۍ خبره ځکه ده چې کله مطلب دا دی نکاسه او بو کې نو دا د دې نشاندېه بیا چې یاره زموږ ماشومانو کې دا وایرس شته ځکه چې درک امتیازو په ذریعه وځي او دا د اوبو ته رسي نو دا د دې خبرې نشاندېهې وي او دا یو ترټ یا یو الرټ وي چې یاره مطلب دا دی د پولیو د کیس امکانات شته ځکه چې وایرس موجود دی نو او بل داسې ده چې په افغانستان کې او په پاکستان کې نو دا زموږ د بارډر ټریولینګ دومره زیات دی بلکې تھرو دی ورلد نن سبا ټریولینګ ډېر زیات دی اجازونه او دا او تګ راتګ ډېر زیات دی نو د وایرس هلته په د دوو ملکونو کې بیا چې داسې په بارډر باندې د وایرس موجودګي د هغې همیشه امکانات ډېر دي هم دا دوه ملکونه دي چې تر اوسه پورې په دې کې کامیاب شوي نه دي چې یاره د دې پولیو ختمه شي باقي دنیا تقریبا په دې کې کامیابه شوه چې هلته نه پولیو وایرس ختم شو هلته پولیو کیسز نه کیږي خو بدقسمتی نه اوس هم زه په دې ریجن کې کیس هم وشو دې کال کې حالانکه لاسټ ایئر هم 17 کیسز شوي وو چې په هغې کې غالبا 15 کیسز په صرف په نارت وزیرستان کې شوي وو نو دا سټیل مطلب دا دی چې زمونږ په کار یا زمونږ کم منصوبه بندي ده یا زمونږ کم طریقه کار دی په هغې کې ګیپس شته هغې کې چرته نه چرته خلا شته چې خلک هم پوره ټول ماشومانو ته شاید زموږ کترې نه رسي هغه یا د انکاریانو په شکل کې یا مطلب چې کوم کارکن دی هغه پوره کار نه کوي خو څه کوم ځای کې داسې خلا یا کمزوري شته چې دا کترې ټولو ماشومانو ته نه رسي ټولو ماشومانو ته پوره نه رسي د هغې وجه بعضې ماشومان د دې کترو نه محرومه پاتې شي او د دې خبرې امکان زیات شي چې دا پولیو وایرس چې دی دا د خلکو په خېټه کې شته خصوصا هغه ماشومان چې د هغوی عمر د 15 کالو نه کم دی نو دا مطلب دا د دې دپاره اوس منصوبه بندي په کار ده چې کم زموار خلک دي په حکومتي لیول باندې په بین الاقوامي ادارو چې زموږ کم ملګري دي او د هغوی کمه زمواري ده د پولیو د خاتمې دپاره چې هغه په دې باندې سوچ وکړي په دې باندې غور وکړي دې دپاره یو مناسبه منصوبه بندي وکړي چې یاره دا ویریانت به څنګه کنټرول کوو او دا چې کوم زمونږ په نکاسۍ اوبو کې دا وایرس موجودګي ده نو دا به څنګه ختموو دا به نه ختمیږي چې یاره مونږ ټولو ماشومان کترې ورسو او د هغې رسولو دپاره چې دا خپله سټریټیجي یا د هغوی کوم طریقه کار دی کومه منصوبه بندي ده چې په هغې باندې بیا غور وکړي
واغا ریوائز کی او وګوري چیرې مونږ د خپل کار څنګه ټکو چې مونږ هر یو ماشوم ته ځان ورسو. تاسو خبر او کړه د سټریټجی حواله سره 13 کال چکم کیس مخې تراغلو تقریبا 15 میاشتو نه پس مخې تراغلو او یو تما پیدا شوه وا چې پاکستان به هم پولیو فری ډیکلیئر شي خو اغا زمونږ اغا تما قطی شو او بیا اغا سرتون رسیدا سر سبا وای چې اغا 15 میاشتې کامیاب ولیو ګرځې دې سو جواب د کامیابې چې بیا غنه بس مونږ ته مخکې ناکامي هم مخې تراله نو دا دا بدقسمتی د زمونږ تقریبا 2004 کې 4-5 کې دا کیسونه زمونږ صبح کې درې څلورو ته راغلي هغې نه پس بیا یو اوټبریک وشي بس دا خو ګوره داسې ده که نه چې پولیو وایرس چې دی که یو کیس هم وشي نو د هغې دا ډیکلیئر کولی شي چې دا یو وبایي شکل دی لکه څنګه وبایي شکل د خلکو تجربه وشوه کووډ سره نو دا چې کله په یو کمیونټي کې یو کیس هم وشي نو زمونږ چې کوم د پولیو ماهرین دي هغوی دا وایي چې دا د دې مثال د آوټ بریک یا د وبایي شکل دی ځکه چې هغه یو کیس کې دومره صلاحیت وي هغه یو ماشوم کې چې د هغې نه په څومره ماشومان متاثره کېدی شي او چې د هغې نه څومره متاثره کېږي نو دا ریو نه بیا کېدی شي نو دا مطلب دا دی چې د وایرس موجودګي چې ده که یو کیس هم وشي نو مطلب په دې باندې غور کول پکار دي چې یاره مونږ دې باندې فوري طور کم اقدامات وکړو چې د دې وایرس د پیلاو مونږ راایسار او سر که مونږ خبره وکړو دا سټریټجي تاسو خبره هم وکړه کومه سټریټجي به مونږ چلوله هغې کې یو خو دا علما کرام چې کله هیلت ډپارټمنټ ستاسو هغه ټایم مشري وه هغه ټایم کافي دا یو فایده مند و ګټور و چې هغوی خطبات کې دننه خبره وکړه چې کم یو خلکو په ذهن کې یو سوچ و پولیو وایرس حوالې سره چې دا یو داسې وایرس دی چې هغه ناوردګي راولي سړی متاثره کوي فرټیلیټي به متاثره کیږي نو هغه یو کاونټر خو وشو خو څه ګڼې اوس د نوې ویریانت ته پاره به مونږه کوم یو نوې سټریټجي مخې ته راوړی شو نو دا خو ګوره څنګه ما درته وویل که نه چې کوم اوس متعلقه کسان دي که نه په دې باندې غور وکړي چې نوې ویریانت به څنګه کنټرول کېږي هغه آیا په موجوده کترو به کېږي او څه به کېږي که نه هغې دپاره به دوی اوس کوم پولیو ډراپس به استعمالوي نو په دې باندې اوس غور پکار دي چې یاره مونږ د هغې دپاره چې مونږ متعلقه چې کوم ټیکنیکل سپورټ دی د هغې پوره استعمال وشي په هغې باندې غور وخوض وشي او دې د کنټرول دپاره فوري طور په اقدامات وشي چې دا مزید پلو نه شي او دا کیس تعداد زیات ده شي او چې کوم زمونږ په مختلف شهرونو کې زمونږ په نکاسۍ آب کې کوم دغه د وایرس موجود کې د هغې د خاتمې دپاره یو سټریټجی جوړ شي او په سټریټجی دا د هر ماشوم ته کترې ورسي په ټایم ورسي او سچ کم دا اوس پورې مونږ ډراپ ورکو ماشومان لا نو دا نوې ویریانت آیا د دې لپاره به همدغه ډراپ وي یا نه د دې لپاره به هم لږ د ریسرچ ضرورت وي چې نوې ډراپ جوړ شي دغه ویریانت په هغه ډراپ کور کې دي شي نو پاسیبل دی چې هغې سره کور شي خو مهرم زه خو اوس موجوده وخت کې دومره زیات اټیچ نه یم پاتې لږ ټایم ډېر وشو نو دا اوس چې کوم موجوده زموار خلک دي او د چا په ذمہ‌داري کې ده نو د هغوی به بیا زیات مناسب جواب تاسو له درکړی شي او سر دې کې دنه کوم غا د سوسایټي دی مواري خبره وکړو تاسو ذکر وکړو چې صرف خیبر په پاکستان خیبر پختونخوا پکې شامل ده او سره بیا افغانستان هم دی زیاتره کوم کې سګور نو ام پختانه وی ک چر لاهور کراچي کې مراشي نو ام پختون وی داغه بچي متاثر شي وی ام دغه یو نسل دغه پختانه سرحد نه اغه پار هم دی دې پار هم دی او هم دی متاثر کیږي تاسو سره کوم تجربه پاتې شوی دا سو جدا چې ام دغه پختانه زیاتره ټارګټ کیږي دکي دا سدا چې ګوره خبره دا سدا کنه چې به یو پروګرام تر هغه نه کامیابیږي چې په هغه کې سره د کمیونټي پارټیسیپیشن نه وي دا غو انوالمنت د سره نه وي دا غو حمایت د سره نه وي نو په کار دا چې مونږه مطلب په مختلفو ذریعہ سره چې په هغه کې علما دي د سکول استادان دي میډیا دا نور خلک دي چې دا غوی په سوسایټي کې رولي دا ټول خلک یو ځای شي او خپل کردار ادا کړي او دا خبره وګوري چې یاره مونږه مطلب دا دی دا پولیو ختمو او دا هېڅ د دې اثرات نشته ځکه چې دا پولیو کترې خو ګوره د 1972-74 نه سټارټ شوي دي په دې ملک
چې کله زمونږ په حفاظتي ټیکو سنټر کې دا کتري شروع شوې جی جی کمپینونه تقریبا د 1999 نه شروع شوې دي که 1996 نه دي نو دا دومره موده چې دا کمپینو چلېدل ګوره هغې کې ډېر خلک ځوانان شو د ډېرو خلکو بچي وشوه او جی نو بلا خلک نو داسې څه خبره او بل دا دی چې دا دومره 25-30 کال دا کمپین وچلېدل که څه داسې منفي اثرات وې منفي خبرې وې اوس پورې به ښکاره شوې وې جی نو داسې څه شته نه که نه اوس په کار دا دی چې مونږ زمونږ چې کومه د کمیونیکیشن سټریټجي ده د خلکو ته د رسېدو سټریټجي ده د خلکو د پویولو کومه طریقه کار دی چې مونږ هم دا ریوایز کړو ورسره زمونږ د کترو رسېدو ماشومانو ته چې په هغې باندې هم غور وکړو چې یاره دا کوم ځای کې کمی دی او مونږ خپل کمی پوره کړو کوم ځای کې خلا ده یا کمی ده چې هغه مونږ په هغې باندې متوجه شو صحیح تاسو کوم ذکر وکړو چې زیاتره کیسونه په شمالي کې مخکې ته راغلي دي او عمدغه لکی مروت شمالي وزیرستان او بنو دا ټول بنو ډیویژن دی عمده متاثره دی او دا وایرس بیا پېښور او هنګو کې روزي نو یو خواته کیسونه یو سپېسیفک ډیویژن کې دي خو وایرس په پوره صوبه کې مونږ دا ویروس چلتا دې وخت کې خور دی پېښور غونډې خار ته هم راغلي دي نو دا الارمنګ سچویشن دی ډېر الارمنګ دی ډېر الارمنګ صحیح سر ڈیرا شکریہ ڈاکٹر جانباز افریدی صاحب سابق ڈائریکٹر جنرل ہیلتھ خیبر پختونخوا او سنگا غوی ذکر او کچدا الارمنگ دے دا یر خبر ادا دا ندا شمونگا صرف دا قوا یو سنگا چمخ کے ہم کیدل چدا غوجی لکی مروت کے کیس مخ تر اغلے دے او دا بنو او لکی مروت متاثر دے باقی صوبہ دے کے متاثر نہ دا خو بنو ڈویژن نو خبر بہار راوت رائی وی چی و ضلع متاثر دی خبر کی دو ضلع خبر و خبیر البیام دغه درې واړه خو متاثر دی چې کوم ځای نه کیس مخې ته راځي او ورسره که مونږ خبره وکړو د هنګو هنګو بیا کوهاټ ډیویژن کې راځي او پېښور ځان لا صوبائی دارالحکومت پېښور ډیویژن بل دی نو درې ډیویژنز دی کې متاثره کیږي لګیا دي او دا صرف یو رینډم سیمپلنګ دی چې هغوی لاړل هلته نه اوبه واغشتې که لږ نور هم هغوی دغه تکل وکړه نور ځایونو کې د هغوی اوبو نه سیمپلې واغشتې نو دا حالات نور هم خطرناک دي شي نور هم مسله مخې ته راتلی شي چې هلته صورتحال څه دی چې دغه پولیو وایرس روز تر روزه خوریږي لګیا دی او د هغې کنټرول بیا هغه سه نه ملاوي کې لګیا دی خیبر پختونخوا څنګه مونږ ذکر هم وکړه چې خیبر پختونخوا او بیا سپېسیفیکلی پښتانه که مونږ وګورو نو خار خلک هم شته هزاره خلک هم شته خو دغه پښتو سایټ چې کوم پښتانه دي پښتو سپیکر دي هغوی زیاتره متاثره شوي دي او دې خوا هم دي او سرحد نه آغاره هم دي په افغانستان کې هم متاثره کیږي تګ راتګ ډېر زیات دی د هغې ځای خلکو هم ځکه دا وایرس او صرف دا نه هر قسمه وایرس چې دی هغه ټریول کوي نو د دې ایسارولو دپاره روکتھام دپاره بیا ایفرټ هم لږ کلکټیو پکار دی چې ټول سینګه دې حواله شي پروگرام کې بریک شامل لو او چې کله مونږه بریک نه واپس راشو بیا به مونږ خبره کوو خپل گاونډي هیواد انډیا حواله سره مشرق سره اوسه تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو مونږه د دمې نه اول ذکر وکړو چې خبره به کوو د ګاونډي هیواد انډیا حواله سره لږ سات وړاندې پاکستان د جذبه خیر سګالی په تحت 200 چې کوم ماهیګیرو دغه د انډیا نه پاکستان ته راغلي وو غلطۍ سره هغه پاکستان نیولی وو هغه رها کولو پاکستان اعلان وکړ پلنې قدمه واغشت پاکستاني وزیر خارجه شنگهای تعاون تنظیم دپاره انډیا ته لاړه او لږ سات پس به د هغوی ملاقاتونه کیږي کوم چې دا دغه شنگهای تعاون تنظیم جنرل سیکرټري دی هغه سره 9 بجې میټنګ پلان دی او بیا هغې نه پس د ازبکستان چې کوم وزیر خارجه دی هغه سره به 9:30 بجې هغه میټنګ کوي انډیا حواله سره اوس پورې بریک تھرو مخې ته نه ده راغلی خو دا هم یو ډېر غټ وزټ دی 2011 نه پس دا پلنې وزیر خارجه دی چې هغه انډیا ته لاړه او انډیا کې څه نه څه په طریقه باندې هلته کې هغه موجود دی په دې به خبره کړو چې څومره غټ ډیولپمنټ دا دی او پاکستان او د انډیا تعلقاتو لپاره دا وزټ څومره مهم کردار ادا کولی شي او په دې به خبرې کوو دې وخت کې مونږ سره ډاکټر مراد علي صاحب موجود دی کوم چې چیئرمین دی د پولیټیکل ساینس ډپارټمنټ ملاکنډ یونیورسټي سره ډېره شکریا ڈاکٹر صاحب اول خدا رات ہوا ہے چې کوم زمونږ ریجنل پالیٹکس تے ستاسو نظر هم په سیاست باندې ډېر زیات تے هغه کې دا څومره غټ ډیولپمنټ دی چې تقریبا 12 کال پس 2011 او اوس 2023 هغه کې یو وزیر خارجه انډیا ته لاړه او دغه 12 کالو کې ډېر څه بدل شوی دی
اول خدا یو ډیر اهم خبره ده چې دی لړو او پاکستان یو ډیر سین اپروچ کو د وستم نه کار واغستو بایکاټ اونکو جذباتي فیصله اونکله دا ډیر اهم او مچو سټپ دی اس یو ډیر اهم تنظیم دی په ملټی لیټرل فورم باندې پاکستان ته ډیر اهم مقور کی د دې چاینا روس او نو دا سټلیشن کنټریز پاکستان انډیا دی او سپل رکن دی دا پاکستان خسته پاوستو چې ویل او وزیر خارجه او بایکاټ اونکو فورم کم از کم پاکستان چې خپل اسپریشن دی ابل ته کنوی کی فورم او چونکی دا دی هم د دې سیرو مین چې کوم درې ایمز دی هغه سپریټیزم دی اکسټریمیزم دی ټریزم دی دا ژونه هغه ایډرس کی نو پاکستان د دې شکار شوی دی په دې کې شک نشته نو دا ډېر اهم میټینګ دی دا څنګه خبره ده چې څنګه چې هندوستان کې کوم سیاست روان دی کوم چې مودیز انډیا دا د هغې چې کوم اپروچ دی د انډیا چې کوم آیین دی سیکولر آیینو د هغې چې کوم بانی وو که مونږ وګورو جواهرلال نهرو ګاندي هغه بد خلک وو اوس کرنه چې مودی وزیر اعظم دی نو انډیا خپل ډایرکشن هغه بالکل بدل کړی دی هغه هندو نیشنلزم باندې راغلی فوکس دی دغسې د هغوی چې کوم دی نو قومیت هغه جذبه پیورلي نیشنلزم باندې ده هندو نیشنلزم نو څه ډېر کم چانس چې غټ بریک تھرو به وشي خو بیا هم دا ډېر اهم دی چې کم از کم پاکستان دا میټینګ وکړي او پاکستان چې کوم وزیر خارجه دی بلال بټو هغه هم ډېر په دې کې مشور دی دا ډېر اکسپوژر شوی دی هغه برطانیې کې سبق ویلی دی دا هغه پرورش داسې خاندان سره شوی دی دا هغه مور ده دا هغه نیکه چې وو نو کم از کم هغه دی هند ملک او د هندستان پاکستان د واقعیت پر صغیر د تاریخ نه خبر دی سبق مګر پر سر دا چې هیستری دی هغه دا ویلې په اکسفورد مستې کې نو خبر دی نو کو میډیا سره دا انټراکشن کیږي یا نور چې کوم د سیو ممبر رکن دی دا هیدا او زره خاطر دا وی میټینګ کیږي نو دا به ډېر اهم پوښتنه پاکستان چې کوم مسلې دی د پاکستان چې کوم رائے دا د ریاست چې کوم رایدا اوبته خطر کې سره د کنوي کې په فورم باندې او کومه سر خبرو کو ول چې دا کسان ټیک تل ته ملاقات کی دي شي اون شي کی دي شي چې جے شنکر سره ملاقات اوم شي خو میډیا فیس کول اوسو پورې چې سنگا بلاول بھٹو زرداری مخه تر اغله دي امریکا ته لاړه یورپ ته لاړه او سنگا اغال ته میډیا او بیا الته مختلف کانفرنسو کې خطاب کړي دي غنې چې انډیا د پاره با لګونت کې دا یو تکلیف مسا وخ وی چې دا کس راغله دي زمونږ ملک کې دي او مونږ په سبا اوس دې خبرې کوي خاص کر چې کله هغوی په دې یو این چې کوم هغه سپیچ کړو چې هلته کې هغه بیا ویلو چې یاره مودی چې کوم دی دا خو هیز ا بوچر او ګجرات دا چې کوم باغ باندې الزامات لګي او دا ځان حقیقت دی چې کوم ګجرات په ساداتو 2012 نو مودی هغه وخت کې وزیر اعلی وو اګر چې د هندوستان چې کوم ریاستي ادارې دي او یې هغه کلین چیت ورکړی خو څومره چې انټرنیشنل کاغذ اخبارات دي کاغذ اکیډمکس دي کا ریسرچز دي نو ګوته نیسي مودی ته چې را سم هاو دغه پکې رول وو یا اکټیو یا پیسیو خو رول پکې وو نو اگر چې هغه د دینه ځان همیشه غنی چې پکې رول نو نو دغه رنګ هغه نه پس بیا په هندوستان کې دا داخله ډېر دا غم شو احتجاج هم شو او ډېر پاکستان دی هغه غم او غصه اظهار کړو او اورال ته موږ وګورو نو ډېر مچور دی ډېر خطرې کې سره د میډیا په هغه سامنه کې او اول دا خبرونه وو چې پاکستان کوم های کمیشن دی په دلی کې نو چې کوم دا پریس او میډیا چې کوم سیکشن دی نو پکې ډېر زیات چې کوم هندوستان میډیا دا وي ریکوست کړو چې را موږ ته ټایم راکړي تریو د پاره بریفینګ د پاره زما په خیال دا به ډېر ښه وي چې د انټراکشن وکړي د پاکستان چې کوم اسپریشن دی چې کوم جنوین اسپریشن دی چې کنوې کې او دا چې کوم خبره ده چې پاکستان اولډي اعلان هم کړل چې موږ د ماهیګیر راکو نو پاکستان همیشه ډېر ګډول چسټر شو کړی دی کاغه موږ وګورو ابینندن پاکستان چې کوم د ګزر راکو او بار بار پاکستان د مختلف سټیپس ور کړی دی او افسوس خبره ده چې هندوستان چې هغه یو ایمرجن اکنامیک پاور دی نو سبا دا ګلوبلی اوریدل کیږي که چاینا دا که امریکا دا که یورپی یونین دی که نور مغربی دا کتون دی
نو هغه هندوستان لا فوقیت ورکړي چې هغه د چینا یا کوم تریټ دی چینا تریټ دی یا کوم ګلوبل پاور دی ایمرجینګ نو هغه کوشش کوي چې هندوستان رامخه تکی او د چینا چې کوم دی مقابله ته تیار کړي نو دیو جنا ګلوبلی دغه د هندوستان هغه چې کوم هیومن رائټس وایلیشن دی یا چې کوم مقصد د ماینورټی سره سکیږي هغه سونو په ګلوبل میډیا کې ډېر کم هغه مخه ته راځي نو دیو جنا پکا دا په ډېر ښه سټپ دی چې دې د میډیا فیس کې هندوستان میډیا فیس کې پاکستان چې کوم پیس پاکستان چې کوم کوشش کړی د امن کوشش کړی دی او بهر هدا ویلي چې یاره موږ پکا راځي مذاکرات وکړو او دا مسالې چې کوم د هندوستان او پاکستان تر بند دي نو پکا راځي دا موږ کوم آبز ریس کیو دا کوم چې په دې هتا کې دا دور دی هټیارو دا او دواړو ملکونو ډېر مسلې دي اکنامک پرابلمز ډېر زیات دي ټیش هندوستان په دې وخت کې د ښه روان دی ترقي کوي خو بیا هم دا نه چې کنه هلته غربت نشته هلته کې اقتصادي مسلې نشته اګه چې پاکستان ته ډېرې زیاتې مسلې دي خو بیا هم که موږ کوم پر صغیر هتې ته وګورو نو دا دواړه ملکونه که سره صحته پورې دا پیس پروسس اګه چې ډېر کم چانسز دي خو کم از کم که سره صحته پورې پرې تلو شو په دې رضا هم شي چې یاره به موږ مذاکرات څه وخت پس وکړو سار چې کوم دی بالکل یو سټیګنټ تنظیم دی هغه بالکل دغه هیڅ قسمه فعالیت نشته نو که څنګه صحه په بوله داسې چې څو هغه ستې شم دا به هم ډېر کامیابی وي او دا به د ستې خوش قسمتي وي سر موږ خپل خبره کوو چې پاکستان د لپاره څومره ښه دا ګټور دوره ده انډیا د لپاره څومره ګټوره ده ولې چې انډیا تاسو څنګه د وخت کې یو اکنامیک پاور جوړېدو والا دی او دا انډیا د لپاره بیا خپل گاونډي هیواد سره ښه تعلق ولې چې اکانومیک پاور د لپاره دا گاونډ کې امن او امان هم ضروری دی نو پاکستان سره خراب تعلقات هغه د لپاره څومره مسلې جوړول شي او دغه د وزیر خارجه راتلل هغه د لپاره څومره فائدہ مند دی په دې وخت کې چې اوس هڅه هو الیکشن هم روان دي ډېر زمانه کې خیال چې هغه به تمره ترجیح ورکي یا به تمره فوکس ورکي یا به هغه په دې وخت کې د امن خبره وکړي ځکه چې دا افسوس خبره ده پر صغیر هته کې چې کله هم انتخابات وي نو بیا داسې یو پوینټ په کار وشي هغه باندې موږ خلک ایموشنل شي چې لکه دیخوا دغه خطه کې امن نه خرڅیږي جنگ خرڅیږي خبر هم دقه ده افسوس خبره ده دا هغه چې موږ وګورو چې زموږ د دواړو هېوادونو کې څومره جهالت دی څومره الیټرسي ده نو هغه چې کوم جن بل مسلې دي د دې هتې هغه د غربت مسله ده هغه د کلایمټ چین مسله ده هغه چې کوم نیچرل ډیزاستر دی هغه هندوستان هم مسلې دي زموږ هم دي سیلابونه هلته هم راځي دلته هم راځي وګورو موږ کلین ډرینکینګ واټر په هندوستان کې ډېر زیات خلک اکسس نشته دی پاکستان هم دی د الیکټریسټي ټیکس په هندوستان ډېره ترقی کړې بیا هم هلته الیکټریسټي کې اکسس یوه ده پاکستان کې ده نو دا ټولې مسلې د پر صغیر دي نو خو د افسوس خبره ده چې هغه یو ډېر غټ سټیپمنشپ غواړي هغه یو ډېر غټ سوچ غواړي خو هغه سوچ دلته ډېر کم خرڅېږي دلته همدغه جذباتي خبرې خرڅېږي دلته همدغه خبرې خرڅېږي چې یاره ګرمې کوسکې مارنګې او سرجیکل سټرایکس دي او که دوی جوړل کې موږ ته ځکو نو دا افسوس خبره ده چې دا همیشه په پر صغیر کې دا سوچونه خلکو ته اپیلې ښکاري او خلک دا کشکي سیاستدانان صحیح اصل دا بیسیکلی شنگھائی تعاون تنظیم دے او دا خبره هم مخې تراله چې کله سبا خدای کړه خیر وی او بلاول بھٹو زرداری پاکستان ته واپس راضی نو ابا یوازې نی هغه سره بعد چین وزیر خارجه هم پاکستان ته راضی دا څومره غټ ډیولپمنٹ دی چې پاکستان ډیر ټایم لگاو لګي ګیلې چین کړه وی چې 2018 نا 22 پورې په سی پیک باندې صحیح کار نه دی شوی خو اوس وزیر خارجه راتل او دوباره بیا د چین سره زموږ کم تعلقات دي سپیشلی د معاشي او اقتصادي کم تعلق ته هغه بحال دل دا څومره غټ ډیولپمنٹ دی دا څنګه اوس نوې خارجه وزیر خارجه د چینا چې کوم دی هغه اړډي پاکستان تر هغه وزیت سکیډول دا در خبر دا په دې خمو کې باندې براشي زه په دې باندې کرم کړی دی او زه دا خبره بار بار کوم چینا هغه نه ګیاره چې پاکستان سپورټ کوي دا سی پی ایک او ډېر غټ پروجیکټ وو او لانګ ټرم پروجیکټ وو پینځلس کاله وو افسوس خبره دا ده پاکستان چې خپل کوم اندرونی مسلې دي سیاسي دي اقتصادي دي استحکام نشته دغه او د چینا خو دا همیشه نه پالیسي ده چې هغه په دې ملکونو په اندرونی مسلو کې بالکل چې د انټرفیرنس نه کوي دا د 1950 نه وي مسله ده نن انټرفیرنس او دا چې کوم دي د فارن پالیسي یو ډېر کی پرنسپل دی اصول دی
همیشه هغه چې کوم دی نو دین ځان ساتلی چې را موږ به ښه تعلق ساتو د نورو ملکونو سره د هغوی په بل کې چې هر څنګه حکومت وي که هغه جمهوري وي که غیر جمهوري وي هغې نه موږ ځان ساتو امریکا یا نور ملکونه خو دغه به تنقید کوي چې را جمهوري حکومت په کار دی او هیومن رایټس ویلیشن د دې په کار او داسې حکومت په کار دی چې هلته فریډم وغیره خو شیانه تاسو د ځان بس ساتي او هغه خپل چې کوم تعلقات دي په هغې باندې فوکس کوي اکنامیک ریلیشنشپ باندې فوکس کوي خو افسوس خبردار چې د تېرو پنځو کالو کښې هغه رنګ سیټیک چې کوم دی هغه ټیمپو هغه جوړه نه شوه اګر چې په هغې کښې دا څو وجوهات د کووډ هم وو اوس بیا داسې مو چې هغه رنګ هغه رنګ لیډرشپ نه وو څنګه چې هغه اون کړی وو نواز شریف ته بیا داغوی چې کوم حکومت څنګه اون کړی وو هغه رنګ اونرشپ د حکومت ورته ور نه کړو بیا هغوی هغه انیشل سټیټمنټس موږ د عمران خان هغه یاد کړو چې یاره موږ به سیټیک چې کوم دی نو ری نیګوشیټ کړو نو هغه خبره ډېره ګلوبل میډیا ډېره اوچته کړه او چینا کښې هغه ډېره اونه ګڼلې شوه چینا د خپل امیج باره کښې ډېر حساس دی او هغه لګیا د غونډو دنیا کښې چې کوم دی نو هغه د پیارې پروجیکټس هغه فنډ کوي نو دا پاکستان چې کوم دی او ډېر لانګ ټرم ریلیشنشپ دی ډېر اوچت ریلیشنشپ دی او ډېر زوړ دی او د هغې وجهنم که دا خبره پبلک کړي چې یاره موږ به د سیټیک چې کوم دی نو ری نیګوشیټ کړو او دې کښې کرپشن شوي دي دې کښې مسلې شوي دي نو دا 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 قسمه سړې وی هم دا په کار دی چې په بایلیټرل میټنګس کښې انټرنلي ډسکس شي هره مسله چې کوم دی میډیا ته راوستل پاپولرایز کول دا یو ښه اپروچ نه دی دا ډېر غیر دانشمندانه اپروچ دی او ان پاسونټي پاکستاني سیاستدانان دوی دا مسله اوس کړې ده انټرنل مسلې دي هغه هم دي نو مطلب د هغوی پاکستان ته راتګ زموږ دپاره زموږ معیشت دپاره به څه نه څه یو اکسیجن راوړي ډېر ضروري دی خامخا کېدای شي د پیکج اعلان وکړي سیټیک پروجیکټ آن د سټایل دي چې امید لرو چې به هغې ته به هغوی یو نوی جوند ورکړي خو دا ټول سیزونه بیا هم زما په خیال ډیپینډ کړي چې پاکستان څومره کمیټډ دی پاکستان څومره سنجیده دی په خپل سیاسي استحکام کښې په معاشي استحکام کښې او څومره پورې دی وویل چې یاره موږ به دلته دا ان آرډر ډېره غټه مسله ده موږ وګورو څنګه چې نن سبا وزیرستان کښې یا لکه مرود کښې څنګه سچویشن روان دی جنوبي اجزا کښې نو پاکستان دا به شروع کوي او دا به ډیفینیټلي چې موږ انشور کړو چې چاینیز ورکرس چې کوم پاکستان کښې دي دا چې کوم پروجیکټس دي هر لحاظ سره چې کوم دی محفوظ دي او زمونږ سیاسي جماعتونه که هغه په اپوزیشن کښې دي که په حکومت کښې دي خو هغه سیټیک او چینا پاکستان ریلیشنشپ باندې د هغوی یو اواز دی او موږ ټول په دې متفق یو چې دا چې کوم تعلق دی د دواړو ملکونو دا د دواړو ملکونو د فائدې لپاره دی چې هغه موږ د ډومیسټک او د خپل پولیټیکل وسټډ انټرسټ لپاره استعمال یو کړو دا ډېره ضروري خبره ده ډېره ډېره شکریہ ڈاکٹر مراد علی صاحب چیئرمین پولیٹیکل سائنس ڈپارٹمنٹ یونیورسٹی آف ملاکنڈ اور سنگھ خبر اوکڑا دو خبریں اکڑے یو خود پاکستان اور انڈیا او منگ ہو ہمیشہ دمر کرتے اللہ لاس مخ کے کڑے دے او چوس انڈیا ہم لگ رہا مخ کی شی اغا ہم یو قدم واخلی منگا چکم دو سو ماہی گیر پر خودل نو منگ خورا سر خوکر لگ تاسو را مخ کشے تاسو پل کردار ادا کے بلا خبر ایدہ اکڑا چھے دا چین وزیر خارجہ دا انتہائی اہم دورہ دا او چکم یو خبر مخ تلاغلے دے چھے یو ریلوے ٹریک اچولو خبره کیږي لګیا ده او دا ډېر غټ تقریبا 57 ارب ډالر منصوبه ده نو عین ممکنه ده چې وزیر خارجه صاحب هم د هغې اعلان وکړي او آفیشیل د دې اناؤنسمنټ وشي نو دا هم کیدای شي بهرحال گوا کې تر اوسه پورې څه خطاب یا بیان مخې ته ده بلاول بھٹو زرداری نه دی راغلی چې کله به راشي څه نه څه خبره څه مخې ته به خامخا د بلاول بھٹو زرداری د وزیر خارجه هغه بیان ږدو یو وړه شنډه ماخلو تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو د پېښور کم امن و امان دی سټریټ کرایمز دي ډېرې خبرې پې وشوې اول خو بار بار پولیس ته هر څه ډینای کول چې نه حالات دومره هم خراب نه دي څومره تاسو وایې خو بیا هغې نه پس د موبایل سنیچنګ د هغې ګاډو سنیچنګ د موټر سایکل سنیچنګ د پرس سنیچنګ د هغې ویډیوز مخې ته راغلل خلکو ګیلې مانې وکړې نو اوس خبر دا دی چې د پېښور پولیس لخوا څه خصوصي سکواډ جوړ شوی دی پېښور یې په شپږ ډیویژنز کې ډیوایډ کړی دی او هلته کې به خصوصي سکواډ کار کوي یو خو دا چې دا څومره کارآمد یا کارګر طریقه کار دی ولې چې مخکې هم پېښور کې د ابابیل نه والا تر پته نه کم کم یو فورسز دي هغه کار کوي لګیا دي اوس یو نوی فورس هم راغی او بل دا چې آیا همدغه سټریټجي موږ سره پاتې ده یا سبا لرشته
پته به خبره کو دی وخت کې مونږ سره ټلیفون دلاره په خبر کې د هم نیوز بیورو چیف سینئر کورسپونډنټ طارق وحید صاحب موجود دی. طارق صاحب ډیره شکریا. طارق صاحب یو بل فورس نورې پیسې نورې وردیانې نور گاڑی او یو ځل بیا د په خبر دغه سټریټ کرایمز. صحیح خان مننه. مونږ خو تقریبا چې د تیرو لسو شلو کالو نه ګورو چې کله هم داسې د اړې ګړې جوړ شي که د سره ګرۍ او په خصوصي توګه که تاسو د عام جرمونو خبره وکړه، نو دا تجربه چې کوم ده دا په اول ځل باندې چې کوم سابقه آی ټي او ملک نویس د هغې په دور کې داسې یو دغه جوړ شو چې بهیي د سټریټ کرایم د مخنیوي دپاره چې کوم ده یو خصوصي ټول فري نمبر جوړ کړی شو او هغې لپاره خصوصي یو کنټرول روم جوړ کړی شو چې یاره د دې په وجه باندې به ډېر زر چې کوم دی مخنیوی وشي او چې کومه داسې هارټ سپاټس وي چې هلته په مختلفو علاقو کې چې کوم ځای کې جرمونه ډېر کېږي، نو هلته به خصوصي د تاڼو چې کوم دی په ساده کپړو کې کسان ګرځي او سب مختلف یو غټ پروجیکټ شروع شوی و. خو د هغې د افتتاح نه پس بیا مونږ سه اثرات نه ودیده او نه هم هغه سکواډ ودیده او نه هم هغه ټول فري نمبر ودیده او نه هم د هغې سه اثرات ودیده. بیا د هغې نه پس چې کوم دی نو بیا سیټي پټرول په مختلفو ادوارو کې اوس چې کوم دی موده مخکې چې کوم دی د ابابیل چې کوم دی فورس هغه متعارف کړی شو د هغې نتایج هم تاسو تر مخې دي چې یاره کله نا کله خو ښکاره شي په لارو کوڅو کې، خو د هغې نه باوجود چې کوم دی د جرمونو مخنیوی هغه شانتې ښکاره نه شو. زما خپل درک دا دی چې یاره دا صرف هغه چې کوم ورته ویلی شي آی واش یا صرف هغه کاسمیټک یو میک اپ دپاره یا د چې کله خلک ډېر زیات ګیلې مانې شروع کړي شکایت شروع کړي نو د هغې د توجه بدلولو دپاره چې یاره مونږ د هغې د مخنیوي دپاره دا قدم پورته کوو، نو د خلکو هغه توجه هغه ته وشي او زما په خیال دا صرف یو عارضي او یو نمایشي قدم دی چې یو بل ډیویژن جوړول بیا نور سپاټ جوړول د دې نتیجه هم زه د اوس نه دا وینم چې د دې هم د بابیل سپاټ په شان دی او دا کوم چې سټی پټرول سیستم جوړ شوی یا د دې نه مخکې چې کوم منصوبې جوړې شوې دي نو نتیجه به هم هغه وي. زما خپل دغه دا دی چې راغ د دې عام جرمونو چې کوم سټریټ کرایم تاسو خبر وکړه چې ډېر زیات شوي دي په هر مالک کې په هر کوڅه کې داسې ورځ نه تېرېږي چې را د موبایل د اغستو د نور د چې کوم دی د شکمارۍ یا د ګاډو یا د موټرسایکل غلا چې کوم دی دا نه کېږي. په خصوصي توګه که زه خبر وکړم د حیات آباد وندې چې کوم پوش ایریا ده هلته خو روزانه داسې واقعات مخې ته راځي چې اوس خلکو په عام په کوڅو کې چې کوم زنانه به ایون راتلې هغې به واک او پارکونو ته بتلې نو هغې هم باروتلل پرېښري ځکه چې دا خطرات دومره پیوا شوي دي چې را مختلف ګروهونه دي چې په هغې کې پروفیشنل خلک هم دي هغې کې بیا د آیس د چې کومه نشه ده هغې نه متاثره چې کوم خلک دي ځوانان دي هغه خلک هم چې کوم د شکماري کوي ورسره ورسره چې کوم منشیات عادي چې کوم نشیان دي هغې هم لګیا شکماري هم کوي او غلاګانې هم کوي. نو صورتحال دې نه ته رارسېدلی چې د دې د مخنیوي لپاره تا یو چې کومه کنکریټ سټپ وي هغه کلک اقدامات چې څو پورې نه پورته کړي او زمینی حقایقو بنیاد باندې تا یو منصوبه نه شروع کړي نو زما په خیال دا ټولې منصوبې چې کوم دي دا صرف هغه چې کوم دی سترګې تورول دي. د دې لپاره په کار دار یو بیره ستاسو په پروګرام کې فهیم منګ ذکر کړو چې را د پېښور چې کوم یو ډېر پخوانی منصوبه را روانه ده د سیف سیټي پروجیکټ هغه په لاهور کې قاعده کاږي را پورې کامیاب را تاسو په اسلام آباد کې کاږي را پورې دا غي نتیجې مخې ته راځي. خو د بده مرغه په پېښور کې دا منصوبه ځنډیږي ځنډیږي په هر حکومتونو کې پای باندې تاسو نن کیږي اوس موږ مخې چې کوم دی راغی را پاره 300 روپۍ په کاغذونو کې مختص شوي خو په دغه کاغذونو نه دا منصوبه اوس پورې بهر راون نه وتا. نو دا یو د جدید های ټیک یا چې کوم تغیر اقدامات دي د جرمونو مخنیوي لپاره دا دغه یو غټ او کامیاب پروجیکټ دی ماډل دی چې هغه په غټو ښارونو کې کامیاب شوی دی. خو په پېښور کې نه پوهېږم چې ولې چې کوم منتخب حکومتونه پاتې شوي نو هغې هم صرف هغه اجلاسونو نه خبره نه رابار کړې ده شان دګران حکومت هم په اجلاسونو کې د دې ذکر کوي خو کوټلي ګامونه د دې د مخنیوي لپاره اوسه پورې نه پورته کېږي او دا زما په خیال چې کوم سیف سیټي پروجیکټ دی نو په دې کې کوم های ټیک آلات سی سی ټی وی کیمرې دي بیا مختلف چار دیواریانې دي د دې یو پوره یو سیستم دی. نو هغې د دپاره فنډ په کار دی فنډ خو وي حکومت سره بهي ځکه چې راتونه غټ چې نه دا پېښ نه په کار دی چې په دې باندې ترجیح وکړي خو د بده مرغه په دې باندې حکومت هغه شانتې توجه نه ورکوي. سر که مونږ وګورو نو اکثر لا میډیا مخې ته د برني رینک آفیسر وي او زیاتره هغه سی ایس پی آفیسر وي چې هغه ایس ایس پی وي یا ډی آی جی وي یا اے آی جی وي یا آی جی وي خو کار اصل کې دا لاندې چې کوم رینکرز وي یا امپلایز لاندېنی لیول والا دي هغوی کوي سمو د وړاندې د دوی خپلو ټسل هم راغلی چې برا
رینک باندې سی ایس پی افیسرز او باقی چې کوم باقی رینک او هغه ته سپیس نه ملاوي ده غنې چې د پولیس انټرنل کم دی وخت کې پالیټکس ته رینکس حواله سره پوسټنګ حواله سره یا سیاسي دی وخت کې چې کوم هغه کې دننه هم کافی اډیکی کې لګیا دي هغه هم د کردار ادا کوي فهیم داتا چې کومه مسلې ته ګوته پورته کوي نو دې کې یو غټ څه کوم دی دا په مختلف فورمز باندې هم موږ خبره مخکې هم کړې ده چې د پی ایس پی نه علاوه چې کوم په پولیس کې د پوسټ ان ترانسفر دی اوس پورې دا څه سټیټک پالیسی نه ده جوړه کړې که تاسو ته مثال درکوم اوس فرض کړئ یو ایس ایچ او دی هغه راغی یو علاقې ته تاسو به روزانه ګورئ روزانه په خپله میډیا کې کار کوي دا تاسو به روزانه ګورئ چې هفته پس چې کوم دی نیو نوټیفیکیشن راشي پلانکې ایس ایچ او اخوا پلانکې ایس ایچ او دی خو نن هم راغلی نن پنځه شپږ ایس ایچ اوګان چې کوم دی بدل شوي تېر هفته بدل شوي دي نو دا چې کوم لکه هغه یو توازن نیوی یو سسٹم نیوی نو هغه په وجه باندې هم د چکم د جرمونو مخنیوي دا متاثر کیږي زه به تاسو مثال درکم چې لکه اوس فرض کړئ یو ایس ایچ او دی هغه لاړو په تاکال باندې کې هغه چارج واغستو نو هغه په خامخا د علاقې د خلکو سره میل ملاب دا هغه چکم غړي دي یا تاجران دي یا کوم مخولیس خلک دي یا کوم مشکوک خلک دي نو هغه په اندازه کې کم استمه ته میاشت دوه خو بنېږي بالکل بیا به راغه د هغې په جغرافیا باندې ځان پوهېږي د هغې چې کوم خلک راغلي کوم ټایپ خلک دي مقامي دي غیر مقامي دي دلته کوم کوم شکایت جرمونه ډېر مخته راځي بیا د هغې ټکانو ته ځان رسول نو په دې کې ډېر وخت لګي چا کله جلد خخې کي هغه نو کې خخې کي چې وایي بس پر علاقه باندې زما کنټرول شو ماته پته ولګېد چې مسله کوم ځای کې ده نو به در سلور میاشتې نه ټک دغه به ټرانسفر شي هلته به راشي زیارت بلانکي ته لاړ شه بلانکي تاڼې ته یا لاین ته لاړ شه تا په دې بلانکي کس راغې نو دا دی چې سیستم نشته سمونده مخکې غالباً چې درې څلور کاله مخکې په دې باندې یو آی جی او د هغه په یو اجلاس هم کړی و چې دې لپاره به یو پالیسي او رول چې کوم دی جوړ شي چې ایس ایچ او به د هغه کوالیفیکیشن به څه وي تاسو بنیاد به هغه په تاڼه کې به ایس ایچ او لګي او بیا به هغه څومره ټایم دپاره یو خاص ټایم فریم به ور کوي چې په هغه ټایم فریم کې هغه باقاعده کار موقع هغه ته ملاو شي او د هغې په بنیاد باندې به د هغه کارکردګي هم دغه کېږي چانس کېږي او دا پروموشن هم په دې باندې ودی باندې باقاعده پالیسي هم جوړه شوې وه او څنګه چې نور پالیسیانې مخکې جوړې شوې دي په هغه عمل درآمد نه کیږي نو هم دغه کار دغه پالیسي هم چې تر اوسه پورې په هغه باندې عمل درآمد نه دی شوی او اکثر موږ وګورو نو اکثر لا اوس رپورټ ډېر زیات فریکوینټ شو مخکې خو بالکل خاموشي وه چې پولیس پخپلا د ارسه کې ملوث وي کم ځای کې هم هلته کې جرمونه کیږي آی کې دننه یا پولیس آی ته پشپناهي ورکوي یا هغه په سر باندې لاس ایښي وي او بعض ځایونو کې خو پولیس پخپلا همدغه ارسه کوي او بیا کې بیا ثابتېږي په هغوی باندې که هغه سی ټی ډي کې وي یا ایون عام پولیس کې وي نو دغه چې کوم دې وخت کې تورې بیزی دي که هغه یو پرسنټ دی ټو پرسنټ یا تھری پرسنټ دی په پوره پولیس کې د هغې خلاف چې کوم دې وخت کې پولیس ایکټ کې دننه خپل یو میکانیزم دی چلته به سیفټی کمیشن وي هغه د هغې غیر فعاله کېدل هغه څومره غټ نقصان دی فهیم دا کوم سیفٹی کمیشن چې کوم دا ډیویژن په لیول باندې دا ډیسټریکټ لیول باندې دا صوبې لیول دا هیڅ خاص پته نه لګي پته نه چې اوس تر وړاندې باندې چې پاګه ایکټ کې په دې کې لوکې موجود دي او په فایلو کې موجود دي دا بیسیا کا وجود ختم شوی دی کنه دا ډیر زبردست سیستم چې کوم په پولیس ایکټ راغلی او چیرې په ځینو کې چې کوم پولیس ته راغی په باندې نه ګرانه دا یې حساب د پاره بیا په ډیویژن لیول باندې کوم پولیس ته بیا په صوبې لیول باندې به یو وخت سیفٹی کمیشن جوړ شي او دا هیڅ خو به هیڅ اوس موضوع دی په ایکټ کې موجود دي دا پوره سیستم موجود دی خو په عملی توګه باندې د دې اوس په حال وجود نشته دی تاسو هم د یک پیسه ده او هغه په فایلونو کې باندې پرته ده د دې نه راځي کوم تاسو خبر وکړي چې واقعي دا د خبره ده د حیرانتیا خبره ده چې کوم خلک هغه د عوامو د تحفظ لپاره جان مال تحفظ لپاره چې کوم نه تعینات شوي د سرکار نه پیسې اخلي تنخواه اخلي هغه په خپلو په جرمونو کې ملوث کیږي او دا ډېر واقعات مخې ته راغلي حتی تر دې چې کوم دا هم اطلاعات دي چې کوم نیټ جوړ شوی نیټ یو د سکواډ ورشيو د منشياتو د مخنیوي لپاره نو دا کې کوم غړي وو دا یې کوم اهلکاران ته تعیناتو نه په خپل هم د منشياتو په هغه کې هغه ستو کې په فکټانو کې انوال شي وو هغه په ګرین بولې وسو دا یې خلاف هم انټرنټ کوې دا شي انکوایري شي دا خراب کارو شي نو دا ډېر د خفګان خبره ده د تشویش خبره ده چې هغه خلک په خپل چې ګم دې په دې جرمونو کې مدوي کیږي هغه چې د دې لپاره وس د پولیس کوم انټرنل اکاونټیبلټي چې کوم یونټ ته نوی حکار کوي انټرنل باقی خو دا په خاطر سوپر پراپر سیستم نه شي برابر سیستم نه جوړ شي دا وقتی کاروایان یا انفرادي کاروایان چې کوم د هغه شانتي اثرات به مخه ته ناراضي ډیر ډیر شکریا طارق وحید صاحب بیورو چیف هم نیوز پېښور اوسنګي خبرو کړه چې
سیفٹی کمیشن خوڑا مون قتل نه دی چې دا چرته دی صرف اکټ پورې پاتې شو ډېر بهترین خو صرف لیکلو حد پورې چا هم هغه امپلیمنٹ نه که پی ټی آی دا نو هغه پخپله دا نظام روړی او پخپله هی پای باندې عمل درآمد هغوی په شپږ کالو کې ونکه 2017 پولیس اکټ کې دا نظام و او 2023 پورې ای په حکومت کې وو هغوی بیا هم په دې باندې عمل درآمد اونکه ولې اونکه دا بله خبر ده خو بهرحال هغوی هم جوړ دغه سوچ کوو چې 18 کې بل حکومت راشي بیا موږ ګیله کوو چې موږ خو ډېر ښه نظام راړو دوی پرې عمل ونکه پخپله بیا رالهلو پخپله بیا عمل ونکه بهرحال پولیس کې دننه اوسه پورې چام ریفارمز دا منل پکاري چې پولیس کې څوک ښوالی نه غواړي صرف سیاسي پولیس غواړي چې خپل مقصد ترې پوره کړي او پولیس دغه کمزورتیا په پولیټیکل بنیادونو باندې د هغوی پوسټنګ ټرانسفر ترقیانې دا هر څه چې کم شوي دي چې بیا بعد کې عدالت هم ریورس کړي د هر څه کې دغه ځای کې مونږ خبره کوو لګیا یو چې دا کم نظام روان دی هغه د پولیس کمزورتیا دی او پولیس چې کمزوري شي نو بیا ریاست کمزوري وي دغه پولیس مضبوطیا زمونږ ته انتهایی ضروري ده چې هغه وشي زمونږ دا د دې هفتې اخرانی پروګرام وو او که خدای کړی خیر وي او ژوند وفا وکړه نو بیا به انشاءالله د ګل پر ورځ ملاقات کوو تر هغې دمه الله پامان.